واللاتی یاتین الفاحشة اور اغا زنانی چاچ بدکاری اکڑلا من نسائکم ستاسو بزنانو کی فاستشهدوا علیہن اربعتا منکم تاسو گواہ جوڑ کی پر آغا بندی فتاسو کی سلور گواہان فَإِن شَهِدُوا کچیر آغو گواہی ورکا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ تاسو انہیں بندے کی پکورو کی حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ داغ وقت پر چدیل مرگ راسے او یجعل اللہ لہن سبیلا یا دادی چی اللہ رب العزت دادی دا پارا بل اللہ راو باسی عزیزانو دا سورة النساء آیت نمبر 55 دی بدی آیت کے اللہ رب العزت دا اسلام یو بہترین قانون دا زنا پا حوالے سر قانون بیان کی مخ کی قانون وراثت اللہ بیان کی وس قانون زنا اللہ رب العزت بیان کی قرآن کی اللہ رب العزت فاحشہ لفظ استعمال کری دیتا ہے فاحشہ سے مراد دیر شان دی خود دلتا دا فاحشہ سے مراد گناہ سزا دا عام طور پر دا فاحشہ سے مراد بے حیائی ہم دا بے پردگی ہم دا اور نور سے ہم دی لیکن دلتا اسلام قرآن کی مراد زنا دا دو من نسائکم دا قانون چی اللہ مختبانی دا اغ زنانو دا پار دی چی ستاسو زنانی دی ستاسو کوروالاوی دی ستاسو پا نکاح کی دی من نسائکم دا کم ضمیر سے اللہ رب العزت و دی خواتا اشارہ کرے دا فاستشهدوا علیہن اربعتا منکم کچیری چا زناو کڑلا پر آغا باندی سلور گواہان ضروری دی دا شریعت قانون پر اغلا کی دو گواہان دی پر نور شان کی دو گواہان دی پر مال و تجارت باندی دو گواہان دی پر دی اسلام کی د زنا دا پارا چلور گواہان دی وجوہات درشن دویم پا اسلام کی دا زنانی دا گواہی ہم اعتبار ستا لیکن دا زنا پا مسئلہ کی دا زنانی دا گواہی یو اعتبار نستا صرف نارینا با گواہی رکی مثبت گواہی با رکی اور دا سلور گواہانو دا پارا شرائط دی سلور سرب مسلمانان سلور سرب بالغی سلور سرب عقل مندی سلور سرب آزادی دا چلور صفتونو بپکشی بیا بے گواہی قبلی شی کہ غیر مسلمو کہ بے وقوفو کہ نابالغو اور کہ غلامو دا دیو گواہی قبلی شی نا دوئے خبر ادا چی دا گواہان بسر کمی چی دا بنا المنزون پریش دی دا گواہان بنا پر خلق دروغن وائی اور دا گواہان با شار کی پا بد نم باندی موصوف نہیں آغا سے گواہانو گواہی با قبلی شی اور دوئے خبرہ چا اللہ رب العزت دا سلور گواہی ولی اشدہ دا سلور گواہی پا دے وجہ اللہ رب العزت اشدہ چونکہ معاملہ دیر حساس دا پورا خاندانوں نے رسوا کیجی پورا خاندانوں نے تباہ کیجی سنگسار رقم سزا اور کل کیجی پا ڈبور قتل کیجی لہذا پا دے وجہ باندی سلور گواہان یو رقم بیان مرکی دے چا متعلق نو آغا دیر مشکل دے لہذا پا دے وجہ باندی مشکل عمل دے اللہ رب العزت گواہی ہم مشکل کرے دے اور دلتا اللہ لفظ استعمال کر دی فاستشهدوا حاضری چشم دید گواہ پکار دی براہ راست بیوی نہیں فکنز الدقائق کی یو دغا لکلی دی مسئلہ لکلی دا چی گواہی بتغر کمر کی کہ چیری یو کھنڈوالی دا یو کھنڈوالی سے سڑائی و زنان راوزی گواہی نہ سے اور کولائی دا گواہی نہ دا چی تابا سپر براہ راست گواہی دلی معاملہ دلیلی لہذا دا گواہی ہم درست نہ دا اور فاستشهدوا علیہن اربعتا منکم سلور گواہان درے وجوہات دی یہ وجہ دا چی اللہ رب العزت تاکہ دا مسئلہ حساس دا اور اللہ رب العزت سختی پکرا وڑے دوئی مدد چی دا دو کسانو معاملہ دا یو سڑے دی یو زنان دا دو گواہان دا سڑی دو دا زنان دا سلور گواہان پا دے وجہ باندی درے میں خبر دا چی حضور علیہ السلام دا باقاعدہ دا حضرت معاذ بن مالک اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکم صحابی سے دا غفیل اسو نبی علیہ السلام دا اغسط سلور وارا اقرار جرم واقستی یو خواتا بل خواتا مخامخ یو سیٹ بل سیٹ سلور وارا اغسط صحابی پر نبی راو کر دی اقرار جرم موکی بیا نبی علیہ السلام صحابت اور ٹشت ہوکی چدا بے وقوف خونه دی کم عقل خونه دی بیا ٹشت پوسو دا سلور با اقرار جرم بعد ٹشت اور دا ٹشت بعد بیا فیصلہ ہم نہ دسوے بیا ول د زنان سے پوښتنه ہوگی سلور وار زنان هم اقرار جرم کی بیا حضور علیہ السلام صحابہ تو ول چې دا سړی سنگسار کی اور هغه ډیر دردناک واقعات چې صحابہ غلا معاذ بن مالک اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ ته سنگسار اوی بیا کوم منظر بیا حضور ته جلا کړی څو پرون ان شاء الله مخ روان دی ایتونه هغه الته بیانو لہذا اللہ رب العزت فرمائے فإن شهدوا فامسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت کچیری دا سلور گواہان گواہی ثابت اسوا پکور کے قید کی دا پر شروع اسلام کے حکم
شروع اسلام کې داغه چې په کور کې بند کړي یا په جیل کې بند کړي در هغه وخت پورې چې مرګ ولا راځي. لیکن بعد کې الله فرمای او یجعل الله لهن سبیلا، یا الله سید پر بل لار راو بس. دا سورۃ النساء ده. بل الله رب العزت په سورۃ النور کې راو استلا هغه دادا کہ وعدہ والاو سنگسارے کی اور کچیری غیر وعدہ والاو بے اصل کوڑے سزاور لور کی سنگساری سنگئی اور کوڑے سنگی. اگر بے انشاءاللہ تفسیر فسورۃ النور کی بیانو اور اللہ رب العزت فدی آیت مبارکہ کی امت مسلمہ تا داغا پیغام رکڑی دی چلا کم زماوشتا معاشرہ دا کم زماوشتا گواہانی بھی اور کچیری دا یو گواہی غلط ثابت سولا د دې هم سخت صورتونه دي. حل د قذف پر لګیږي، پر دې خپل حدود جاری کیږي، خپل کوړې سزا موجود ده پر دې باندې. اور آج سے عام طور پر پرچا باندې الزام لګول، چا ټلیفون راو کوي اور فلانکی راتو ویل فلانکی راتو ویل فیس بکانو ته هم ورک واتس اپ ته هم ورک. ماشاءالله نن سبا میډیا په دور کې هر شي ته ورکا. دا ډېر غلط جرم او ډېر خطرناک جرم دی. الله تعالی دې زموږ حفاظت. الحمدلله رب العالمین.